بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نشتہ دے داسی او معشوم چ دے با پیداشی ک پیدا کی گی مگر پا فطرت اسلامی با پیدا کی. فطرت مراد دین اسلامی دے، فطرت نہ مراد استعداد اسلامی دے، یعنی ہر معصوم چ ہر زے پیدا کیگی کدا ہر چائے اگر چ پیدا کیگی نو پا فطرت بانے پیدا کیگی پہ اسلامی. و ابواہ یحودانہ ددن اپلار رستا بیا یو یہودی جوڑ کی یا اولا نصرانی تی جوڑ کی یا ای مجوسی تی جوڑ کی. پلاری یہودی نصرانی مجوسی نہ دا پلار توب دا تابیداری پا وجہ بیاد دا ام مجوسیت و یہودیت و نصرانیت تواؤد، یعنی اول دے یہودی پیدا کی جینا. دویم دا یا دا پلار دا طرف نا دا غلط و تعلیمونو پا وجا کہ دا یہود تعلیم پیو کی دا نصوارا و تعلیمون پیو کی دا مجوسیان و تعلیمون پیو کی نو اغا تعلیم پا وجا دے پلار او مور یہودی کی گنی معشوم پیدا کی دل پا دین اسلامی بانی کی. دا دې د خبره دلیل مشه چې د کافرانو بچی ام الله په اسلامی دین پیدا کړي، او د هغه چا د مسلک دلیل مشه چې څوک وي چې د کافرانو بچی چې ماشومان مړ شي جنت ته به ځي، چونکې پیدا شوي په دین اسلامي دی. که د کافر کېدل وروسته کیږي او هغه زمانه پرې راغلې لانه د ماشومتوب کې مړ کما تنتج البهیمۃ بهیمۃ جمعاء، لک سنگ چی بزیگوی یو زناور زناور روغ زیگئی، لک ستاسو کورونو کی وی غواگانی دی دا غوانا چی بچے پیدا کیگی نسخے یا سخے راوڑی، نسخیم زناور دی و سخیم زناور دی، ہم دا مور دا جنس پشانی. هل تحسون فیها من جدعا، تاسو فہغی کے سنقصان او کمی بے موزی، کمی بے موتل دا پا زناورو کی نئی دا آغی سر او دا آغی خپی او دا شزون نئی، عام چې بچی پیدا کیږم د خپل د مور پشان او پلار پشان، رسته بیا لاسونه او خپې یا اندامونه ماتیږي او کنډمی. نو دا د دې خبرې د قاره قرینه شوله چې ماشوم پیدا کیږي دا یې مثال شو، غواګانو نسخی پیدا کیږي لکه مورې څنګه ده اقرنګ بچی وي. سوک چی پیدا کی گی پا دین اسلامی دا دی سڑی دا چنن بچے پا اسلامی طریقہ دا پلار پا اسلامی طریقہ اللہ پیدا کرو و دل رست چا تربیت خطا کرو. ثم یقول بے استشهاد کی و فرمائل ادب بہ بیان دا و فطر اللہ اللتی فطر الناسا
دا هغه پیدا کول د الله دی چې پیدا یې کړی د انسانان په هغې باندې چې هغه دین اسلامي دی او فطرت دی او استعداد دی. لا تبدیل لخلق الله، د الله رب العزت دی مخلوق لره چې په کوم کیفیت پیدا کوي ایک څوک بدلون نشي راوستلی، چې پابندي ولګېږي چې ماشومان به په فطرت نه پیدا کیږي. ذالک دین القیم، دا مضبوط دین دی. وعن ابی موسیٰ قال قام فینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو موسیٰ شعری سے بوئی چھ نبی کریم علیہ السلام منت قدرید بخمس کلمات، پنز خبر منت وکلد. اول نئی دعوی، وقال ان اللہ لا ینامو، اللہ بان خوب نرد. قرآن کریم کی پہ تصریح شوی دا لا تأخذه سنة ولا نوم، نہ پا اللہ دا خوب غفلت رازی چی معمولی خوب دے، نہ پا مکمل خوب رازی. ولا ينبغي له ان ينام، او نہ مناسب دادا دا الوهیت پا مقام کی خوب مناسب نہ دے، دا غفلت دے. او الله د خپل مخلوق نه غافل نه دی. یحفظ القسط، رب العزت کتکین رخونه د اشیاو، ويرفعه وچتین رخونه د اشیاو. بعض شزونه الله ډیر پیدا کی ارزان شي، بعض شزونه الله کم پیدا کی ګران شي. يرفع الیه عمل اللیل، رب العزت تا د شپې عمل خیږي قبل عمل النهار، د عمل د نهار نه وړاندې د شپې عمل، چې بیګا مخلوق کم عمل کړی دی د ورځې لا عمل شروع کړی نه دی چې د شپې عمل رب ته ختلی. وعمل النهار قبل عمل الليل، بیا د شپې لا عمل شروع شوی نه وي چه دو رضی عمل اللہ دا مخلوق اللہ تا ختلی. اے مخلوق تا دیر بی حد زیاد احتیاط پکار دے چه دا مخلوق پری خبر پیشی چه زما عمل شپلا شروع شوی نی چه زما دا عمل ریکارڈ ٹوٹ اللہ تا معلوم شوی. بیا لا شورش سبا شروع شوی نی چه دا شپی میں ٹوٹ ریکارڈ خودی لی دلی. حجابه النور، د الله پردی د مخلوق نه نورانی پردی. لو کشفه، کدغه پردی لري شولې، لحرقت صبحات وجهه، او بسوزی اور بوالی د رب العزت د ذات ته سجی ټول باور والی. دیتا اللہ دا سی و قسم پردیل گوری بی چی دغا پردو کی اللہ طاقت دا دغیرانا دا نور یو خودی چی دا جذب کویش، او دغا طاقتی پا دی عالمی دنیا نور کنی دی خودی. نحم پارک تاسویلی دی چی موسیٰ علیہ السلام اللہ سر خبر کولی، یکدم یو خکولی جذبہ کی راغے، ویویلی ربی ارنی انظرو الیک، رب تو خما تزان وخایا عزت تعلقوی نما. قال لن ترانی، تگو رما دنیا کی نشلی دلے، اچھا کم ما حول لے دلتا ما لیدن اگرانا دا، ولیکن انظر الی الجبل فإن استقر مکانه فسوف ترانی. فلما تجلى ربه للجبل جعله دکا، رب العزت پر دینه بلری کری ٹولی، بس یو کرشمی درانا دی نور تا برابر اکلی غر تا، بس غر دڑی ورش. و خر موسیٰ صعقا، اسی چی دا کیفیت موسیٰ علیہ السلام ولی دا پا دا غزی کی بیوشش، نکا چرتا دا غی پردی لرکل لیشولی دا رب دا ذات تا چی سم مخدی طول باوروالی یو لمبا باوالی. من تها الیه بصره من خلقه، چې د خدای چې کوم ځای پورې مخلوق دی
او در رب العزت بسر چه اولی گیده پی طول دور وای بس خودی در نظر نخویوشه غیب نیشتا طول اشیا باور وای خجو وعن ابی حریر قال قال رسول الله صلی اللہ علیه وسلم ید اللہ ملعا ید چه در بنده فبارک استعمال شی لاستا ہو دا رب العزت فبارک چه استعمال شی متشابهات و نی خلق شماری تعبیر تی تی پا قدرت سرکی او دنیا پا عرف کی دارا اجدا چه خلق دی لاستا طاقت لاس طاقت و تاو خلقوی دا باچا پا لاس کی هر سنی با باچا پا لاس کی سم نی یا کمیس کی جیب ام نی اگر تم دیکھے لاس کی اپتے خیر دارے تھا آغاریب سر جی بیرم دی بلنے رہ لی پل پین مسلم موبیل جب کی نگر دی ای پزیبانی دا اوس رہی سیکرٹریان موبیل موبیل آگے ہو سر ارے پلانے ملاؤ کا پلانے ملاؤ کا موبیل ہم نے ملا ہوئی اور خلق و تو اس صدر لاس کی ہر سی نہ بس اسے بھی لاس کی مراد ددن ادا لاس نہیں مشتیا کہ دا لاس دے مراد تیرا طاقت خی صدر سے دومرا طاقت دے پمل کی جو عرض آڑے راڑے در لاس قرآن کریم او حدا دا خلق دا عرف دا مزاج پا شکل نازل شوی چا پا دی ترس خلق پوئی جی او دا سیو آیا چا کم شے پا کتاب اللہ کی دا ید پا اللہ را غلے رے پا غیز ما ایمان دے ولیکن دا دا متشابہاتو نویزی پا مطلب نپوئی گم حقیقت بان اللہ علم دے پا دے گا خجی دا اللہ رب العزت اغا طاقت او خزانی ڈکیری بالکل لا تغیزوها نکمی اغیلر نفقتا خرچکا ولا سحا اللیل والنہار دغا سخا کون کے ذات تے بیون کے دے دا مال دا شپی او دور دے چی دا کم زمانے نا اللہ مخلوق پیدا کرے رے اوم دا سے اتار سے شندی او پا دا کمین رے رے انشاءاللہ روز تے پہ تفصیل را روان دے روایت اور ایتم مان فقا تاسو خبر را کئی چی اللہ سمر خرچہ کڑی دا اغی زمانی نا خرق السماء والارض چی اللہ اسمان اوزمکا پیدا کڑی دا فینہو لم یغزی ما فی دیہی دا اللہ پا قدرت کی چی سیدین اتر اوسا پی سکا میرا غلے نلے او دا آٹول مخلوق ار انسان پخپل زبان بانے در رب العزت د خزانو نسوالو نکی اور اس اب حدیث ریش چو سمر مخلوق د اللہ دے دا ټول مخلوق د خپل ارمانو نسوالو نوکی اوکی اوکی او اللہ ټول لور کی بے بد اللہ پا دے خزانو کی دمر کمیرا نشی لکا سڑے چستن پا دریاب کی خکتا کی او بے داسی اوچتا کا او دے ستنی دی سر کی چی دوبو کم غوٹی را غلا دی دریاب تا بے سمر نقصان رسولی دوبو دمر نقصان بیچ دی اللہ خزانو لور نکلی اس ولی پوش دکن نکار دقی وجہ نا دی بسم اللہ الرحمن الرحیم کے رحمان کی غٹوالے دا معنا دے اور رحیم چور پوٹے والے دا معنا دے دی تا اشارہ دا بندگانو غد شیز غوارا ام زمان او غوارا ورو که شیز شی غواری هم زمان او غوارا زب دی نخ پکیگم چه دوی زمان ورو که شیز غواری او با دنیا خلق پی خپکیگ یعنی تاسو لار شی ویم تاسو دو پاکستان صدر نا مطالبه وکی یی دی یو پینزو روپو گوٹ می پکار دی ملاقات تر آگلی مدا گوٹ مانا را ای پدی خپکیگ بلو لورش جی یو انی مولی اشتار می پکار دا نور نده پینسا می دوم رشکی دلی دا یو انی مولی اشتار بس پدی بودی اوی ما دس پکاوی وک او دغا اللہ دی چه سوال تکو خدایا یو انی مولی اشتار می پکار دا دی منی دا سکو زیگی گیران اگر پی خوشحالی گوی پی کمی گیران
موسی علیہ السلام ته الله وحی وکړ موسی علیہ السلام که هر سره سپکټوي کې برابرو معمولی مالګ پکینو ما ته आवाज وکا ما نه یو غرض په خوشاله کې دنیا بادشاہ په دې خبر کې ما نه غښه غواړه روډ جوړ کړه دارا له غواړه کومه کنه کوم وخت کټ کټ خبرې کا وکړه ته به څه نه وې چې ما نه ستنه راکا په دې خپه کېږم د ګنډل ستنه یا الله توبه خجی وکان عرشه علی الماء او عرش د الله طوبو بانی و بیده المیزان د الله په قدرت کې تل ده یخفضو و یرفعو کل الله د نرخونه د اشیاء وخکته کوي کلی برکی متفقون علی و فی روایت لمسلمین یمین الله ملعا کل یمین راش یمین د دوان دا یدان چې راغلی دی د الله دواړو باندې اطلاق د یمین دی د یسار پې نه کېږي ځکه یساری معنا د مخلوق په لاسونو کې چې کم یسار لاس دی هغه ناقص وي داسې خلک به غالبه د دنیا داري چې لیکل په ښي لاس کوي په ګس نشي کوی کاڼې ګزاري په ښي لاس په ګس یې نشي کولی هر کار د پاره خیل اسی لکه څنګه چې دام ده او ځکه خ کارونو د پاره خیر لاس دی د ګندو کارونو د پاره ګس لاس دی او لګ لګ خلق دای چې هغه مخته په ګس لاس خو به په خې باندې نه نه دا ګس لاس تو بیو نقصان دی او رب العزت د نقصانات و نه محفوظ او مبرر خاجی اور پسی مل قال ابن نمیر مل آن امرا غلے لے دا مل آن پزید ویم رویت کے مل آن دا دک سحا بیدون کے سحا دا لکدو بو پشان لا یغیزو ها شع اللیل و النهار کشپا و رز اللہ دا سحا خلق لورکی ایس با پی کمیران ولی وعنه قال رسول الله قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن زراري المشركين ابو هريره سے فرمائی چې نبی کریم علیہ السلام نه تپوس وشو د مشرکانو د بچو په باره کې چې مشرکان بچی به کمزې کیوی قال او ویری نبی کریم علیہ السلام الله اعلم بما كانوا عاملين الله عالم دے د دې کافرانو په بچو چه دوی چه غط شوی وی نو سه عمل بے کولی دا مسلمانانو دا بچو پا بارا کی دا علماء دو نظریه وی یو نظریه داوا چه دا مسلمانانو بچو پا بارا کی توقف وی دویم نظریه داوا چه دا مسلمانانو پا بچو پا بارا کی تیقن دے پا جنتا دا چې کوم ځای کې نبی کریم علیه السلام د ماشومانو د مسلمانانو ته پوسونه تشوي دي او هغه کوم خبره کړې دا د هغه د جنت نه سیوا دا هغه زمانہ و چې حضرت ته وحی راغلی نه و ترې د مسلمانانو د بچو باره کې فیصله قران کریم وروسته وکړلا واتبعناهم ذریتهم والحقنا بلار امور سبه مونږ په واسطه دا دلیل د دې خبرې دی چې ماشومان الله وکیل ماشوم د مسلمانانو ماشومان دویم دلیل مخکې تیر شو چې هر ماشوم چې پیدا کیږي په فطرت اسلامي وي نو چې پلار او مور مسلمانان دي خو بچی خې دې مسلمان مسلمان دریم نبی کریم علیه السلام وروسته راځي په خپل یو صحابي لراته اگر صحابی سره به یو ماشوم بچی ور سره ډیر وته ګرانو نبی اسلام چې وکتل چې دې صحابی ته دا بچی سخ ګران دی نو ورته وی فرمایل فلانیا دا ماشوم ته ډیر ګران دی وی او الله دې تاسو دا سي مينې وکي لکه زه چې دې ماشوم سره مينې لرم به دا صحابی یو څو ورځې پس پوری دا ماشوم سره نو نبی اسلام ته پوسو کوي هغه ماشوم وفات شوی دی سړي هغه یې سخ بچی نو نبی کریم علیہ السلام ولا تسلی ورکولا او ته فرمایل فلانیا دا خو خنه دا چې د قیامت پر ورځ باندې
دا بچے ستا دا ار دروازی دا جنت کستا تالاش کی تئین اور تا جنت تراکائی ستا پہ انتظار بھائی. دریم نبی کریم علیہ السلام فرمائل چھے دا چا دری معشومان وفات شی دا دری معشومان دا وفات کی دو پوجب پلا رحمور اللہ بخی. یو صحابی آواز اچت کہ دا اللہ رسول کہ دا چا دو معشومان وفات شی وی اللہ بخی پلا رحمور چھے صبر پیو چھے دا بولا شفا رسول کی یہ بل سره وچ زویم چې عقل چا یو ما شو مو فاج شو دې راته ویل خو زه حیا ان و ندرې دم سلوره ما دادا دې ما شو باندې ته جو مونږ کوي د جنازې ته دې جنازې مونږ کې چې د حضرت نه کوم دعاګانې نقل لي اقد دعاګانې د دې خبرې ښکاره دلیل چې دا بخلې کیږي چې کله ما شو ته د بخنه جواب کې نشته. اللهم اجعله لنا فرطا دا زمان دا پارا دا خیر و زخر و فا دالا لوگرزا و دالا شافعا و مشافعیرا لوگرزا و دا دلائل دا دی خبری دی چی دا مسلمانان و ضراری اللہ طول بری او پاتشو دا مشرکان و بچی دا مشرکان و دا بچو پا بارک دا علماء و دی نظر دی. اول نظر دارے چی دا مشرکانو بچی دا پلار او دا مور تابی دی پلار او مور کافران دی دا دوی بے طبع با دویم کفر جہنم لزی و دا مسلک کمزورے رے. دویم مسلک پکے دارے چی زراری دا مشرکانو دا جنتیان دی دا نبی کریم علیہ السلام اغا حدیثی دلیل لے چی کل او خطو معراج تے ابراہیم علیہ السلام مختا معشومان ناس کو اور نبی کریم علیہ السلام تے تپوس کرے رے اگر او فرمائل چے دادا مشرکانو بچی دی اور جنتیان دی دادا عقید پر دا دلیل لے. دویم چے کم دے دا نور گنو روایاتو نا دا مشرکانو دا بچو آگے دا بخنو ثبوت ثابتی دلشترے. دریم نظریه کې دا ده دریم نظریه چې د دوی په حالت کې توقف پکار دی. څه پکار دی؟ توقف پکار دلته سکوت پکار دی چپ کېدل پکار دی. لکه مثلا ستاسو دی پنځلسم نمبر حاشیه کې دی قدیز یا بج الله اعلم بما كانوا عاملین اے الله اعلم بما هم صائرون الیه اللہ تا علم دے چی دا خلق اللہ جنت تا بی که اللہ جنہنم تا بی چی من دخول الجنت تے و کو دخول دنار دے چی دیو دے سیرورت نا اللہ علم دے دا بیان دا توقف شخا سبحان شو بس پدی خبرون اللہ علم دے چی دا مشرکانو بچی با اللہ کم خواگی. دویم بل مسلک پکی دا دے چھ دوی دا پارا دا جنت او دا جہنم پا منس کی او زی دے چھے تا اعراف ہوئی دوی با پا اعراف کی پراتی دا با التا نا دا جہنم ورشتا خونا دا جنت نعمتو نشتا دا کمو خلقو چھ اعمال حسانا او اعمال سیئا پا طول کی برابر شی یو زمانہ با دوی پا عراف کی پراتی وعلی الاعراف رجال چدی خواہ گوری انسانیت ریری گی بالکل چدی خواہ نظر کی جنتیان متخکار کی یو زمانہ با دوی پا دغزے کی پراتی بیا با اللہ دوی لے فیصلو کی جنت تبی کی دغ عراف کی زنو علماء وی چی دو امت مجانین با کپراتی لیوینی بالغ لیوینی چی دا لیوینی دیو نا با بالغ و دا مرشی بی دوی بزید عراق بیزید نا دی که دا معشومان و دا کافران و دا معشومان مبرات بلا دارا چی دا منگ مخیوی ویلی چی دا تا اهل نار و ندی طبعا للابوین سو کوئی جنتیانو ندی پا نظر بانی اصل فترت تا
كل مولود يولد على الفطرة عمل إذا جهنم كلين دي سوك كوي چه دا بخادمان دا جنتيانوي دا چه دا غلمان رازي دا غلمان بداي تصور تخيل لك أنا دا قول لك ورخا تشير دا قول سوك يكونون بين الجنة لا منعمين ولا معذبين جنتون منسكي بي ريتبان نعمتنا ملاويجي او نبورتا عذابنا ملاويجي سوكوي من علم الله تعالى ان يؤمن ويموت عليه ان عاش ادخله الجنة دا الله علم لري فطول مخلوق چه پا کم کس ما شمی علم راتا چه دا بالغ پریدما نو دا مسلمان پاتی کیگی نیکامل پاتی کیگی دغه نیکاملی پا وجه جنت تا بیم نو اللہ دا ما شم توب پا وقت جنت تا بی تکه دا غطوالی علم اللہ تا دی چه زی غط پریدما و دی بالغشی دی سا عمل کی پخپلا اگا اللہ وی ما تا معلوم نو پا اقا حالی بے پریدم پا چا تا چی دا اللہ علم دے کدا سڑے علک زا پریدم چی دا غچی نو دے پا خپل عمل بدا ملینی کفر عسیانو نکی دا اقی پوجہ دے جہنم لزی نو اللہ پی علم لرد بلوغ نفس دا دی کارونو نو سو کوئی چی مخی نا جہنم لیلش څوک چې دا توقف دی د دوی په حالاتو باندې یاره بس توقف کو الله عالم دی د دوی په حال باندې اغه دا عدم قطع د بشئن او هو الاولى وي حقدار خبرم دام دا چې سړی دی پدی ته کافرانو د بچو په باره کې توقف اختیار کی لعدم التوقيف من جهه الرسول بكونهم من اهل الجنه ولا من اهل النار خجي بل امرهم بالاعتقاد الذي عليه اكثر اهل السنه من التوفيق في امر اكثر اهل السنه فحال التوقف حافظ ابن حجر سيب هذا قبل ان ينزل فيهم شيء الذي تجدي مبارك نزول اسمان طرف نور اغلى فلا ينافي ان الاصح انهم من اهل الجنه حدیث منافی نه دا چا صح دا چې دا جنتیان دا بیان مست راغلی دی طرف نو چې کله مخکې بیان نه راغلی دا توقف هغه وخت دی پوردم کیل نه کرا دغه وجه نه اوس توقف وی نشتا په دې باندې پس نشانی پورې به بس وکړه ټیشم برابر ده سر ٹائم لگ جائے گڑیا